baaran wariyey yar kamera badanna ja kamera samay xinida yar the moon's team de moon's kawal wal yar mas fakhine de aw chikama de yakhnay yakhnay sar ba gur yar kiyi ba mala asa shida moon's go da khair sara ay hay der yakh mosan de kana باران وريكي زبردست او يخ موسم دي كيف ريسا ماشا موسم چه كيحا كم موسم دي باران وریږي هو هغه غونډۍ په کې ډېره مزیدار ښکاري یاره دا د وردن موسم دی ښه تاسو د وردن موسم خالي چیک کړئ دلته د پاکستان شانتي یخني ډېره هر موسم کې دلته یخي په ګرمۍ کې هم دلته یخني موسم برابر وي او لا اوس به باران هم وریږي باران به تاسو کتی شئ نری نری باران وریږي او ټیم چې کومه دی د مانځه شوی دی یار مونځ به کوو دلته جومات ډېر زیات لرې دی جومات ته تګ نه کېږي ځکه چې جومات لرې دی موږ په کسټم کې ولاړ ستاسو ګورئ چې اوس به موږ څنګه مونځ کوو په دې یخنۍ کې ښه او که نه تا ډرایور لایف چیک کوي کیمرا باندې خو لکه چې باران هم کیږي یاره ساس کې دی وچ کما
مون زمو الله پاک دی قبول او منظور کی یارا باران وری کی یار باران باران تاسو کته شي أو صديق جو كويس حلو ها؟ الحمد لله الحمد لله السلامة هذا رحمة رحمة من الله تعالى أيوة رحمة وي هوي سالي وجي رحمة يا رحمة رحمة يا غوتازي يا ابني إذا قالت أصلا وزان قرمة والغوليار كي أمرو خيم راد لام داكلا لا كي أمري ثبا وجه شيدا لشان دي وزان قرم هو الغالي دن کی یار داس یخنی دا باران وریږي یو خود ته موسم د سیم یخی یو به باران شي بیا ډیر زیاته یخنی شي یار اخ په کله ګرمي کې زمونږه در سیم ټوله لم دا شو قبل هم ورې لم دې شوې عمر کې یې به دا بلم دې جوراب ځان لګالم ګوتې وکار نه یار والله جرابې واچو ملخو دا بندر کې د مزه موبایل بوده شی بگوری هر های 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 یخ نینو ماهو کران مرا پاس که یار What is this? چې بیا بیټری نه ډون کړی دی راشه تاو دی سلورم اوراز انده یار چې ولاړی اخر خو بیټری ډون کړی کنه بیټری نه ډون کړی سکرین باندې تاسو کته شی وی بیټری دی بالکل ډاون ده او تختې دره ورزم چې دا کومه بیټری خراب ده چې کی ګناه سي دې جوه سیو بیټری خراب شي وي خپل ورځ مته یو لګولې و
ايو نا كي نشي شي يوبو كي يوبو جيرون شي بي شيك بابا فتا بيو دي موبايل جيب كده يس موبايل جيب كده چوس گاڑ الیک سٹارٹ کیا یار چی بیٹھے نے چار چی ہائے چلا گاڑے وہ سٹارٹ چیو کنا بیٹھے پما کھچ کما دے وے ڈاو نی موے سٹارٹو مانی مخا بھگے کھا بیٹھے نو گاڑی سے بالکل کھپا نشی ساتھ کم دے نشان رکھا ہے وچ بیٹری از ڈاؤن او تخت بیا تخت یار واٹ از دس زمانے کیمرے نتی ری کے سنگا بسم اللہ الرحمن الرحیم بیا شٹ ڈاؤن اوکے اے اللہ شکر ہے سٹارٹ شو فلاجا بند ہوا ڈائریکٹ کرنٹ را دیتا لاجی تا چارج بند چارج تا ہم کرنٹ را دے اس وجہ کم دے یو گھنٹا تو میں سٹارٹ کچھ دا بیٹری نے فل کی نو جی بیٹری فل چی نہ خیر سارا بیا بکاڑے بند ہو زکا چھ بجوڑن کی یخنی دا گاڑی دے سٹارٹ ہو تے ضرورت نشتا ہے موسم دیر زیاد ہے یخنی دیر زیاد باہر رو دی یار دی روڈ تا او اس بازار نہ خوب سرا ہوا کو دکھے نہ سارا یخنی دے یار دیر سخت یخنی دا مزام کہ یار ہو یخنی تے مزان کہ گنے لگ ساتھ مزہ گئی مارکیٹ کو رہے سو زیادہ لے دے اور جوڑے یا ندی کے وہ مکہ من جان سامان دا خوشی دے رمضان بے کولا خستہ فرش پر سامان بک ملا بھی دو مغو تا مارکیٹ دیر وہ خوش چدا سو دے اور جوڑے یا نے یارا موسم چکے موسم دا کسٹم دے ہاں دا پوردن کی دا امان کسٹم دے او دا بگی روڈ دے گو رہے چکے ماحول چکے ماحول موسم آگے تو خوب اس دکان ہے مگر آگے دکان تو زور زور سبزی دکان تو مجھے گھر ہے تازہ فروٹ ہے فریش سبزی دلتا ملاوی گی فریش دلتا لاجو وادا نہیں لیکن سنگی پاکستان کی ملاوی گی
لا لا خبز رواه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. جيب نص دينارة. قديش؟ نص. كمين؟ مكان كمين؟ كمين إيش؟ كمين عن كيس بدك يا ولا بدون كيس؟ لا لا كيس لازم. كيس أو؟ لازم. شو بتصور بلوج؟ أيوة. بلوج؟ أيوة. يوتيوب؟ عندك قناة على يوتيوب؟ قرم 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 رواح صحيح لقد دكان لو صور دوائي كيكون أبراتي ردير غر غر كيكون ميلو خير مزال صرف خبز رواح خسته أي نس أشكرا عليك شكرا جزيلا خبز مرواخ السيارة النور سامان شي كما دي منسى لانتا طيار دي صرف خبز بس زراوة دي ومن بيا مازيگر خيري بلي او بازار دي مازيگر بالتا زو قالتا بيا شي كما دي نور نور سامانون بازار مرواخ دي مانگا شي كم دي تهم لارتنا دي دنیا سامانون رواخ دي بيارا سر افلاتي اكثر خراب هم شي او كلا كلا دا سراش جي بيخي شاعته جي سمیلاوی گینا مازیګر بلی او بازار دی دا وردن چې کوم غټ بازار دی امان وستل بلد اغه د خیر چکر وو مازیګر ان شاء الله کړه الله تعالی به خیر او زمون گاڑی تیر لري ولر دی یار زوس بده روټه بس کم زیات تراله کوم ملګری را سره ما چې تاسو کې نه مشرانه زکه شری ما او ما چې دا خبز بازار اوله تاسو ما چې کې نه پای دې سیدا دې شارتا او دا چې کومه کسٹم کې دا ګاډي ولاړ دي نو دا ماته سپته نشي دا غوډي ولاړ دي دومره دا ګاډي به کسٹم کې صحیح حساب کتاب دی ځکه دې زړه ګاډي هم پکې ولاړ دی او نوی پکې هم ولاړ دی د دنیا اوزار پکې ولاړ دی اپنے گاڑ ہے ہم پکرا لے ارامکس ارامکس اچھا رہتا جا ارامکس
دا سړی په کسٹم کې ګرځي، دا زموږ نه پیپر وړي راوړي، چې کله کلیئر شي دا موږ له بیا پیپر راوړو. سم د چانه فایلونه راخیستې دي، سړی را روان دی. ما دې خپل تپوس وکړم چې زموږ هغه څنګه چلی، خو کینه کینه څلورمه ورځ هم ده وایي، کینه نور هم کینه وایي. سعودی عرب نے راغلا ہے ہا جورڈن تا خدا دا جورڈن ٹرک دے نمبر پلیٹ دا دا دبئی نے راغلا ہے سعودی عرب کرم کراس کرے دے جورڈن دے چرازی دے دبئی نے نماز کی با سعودی عرب کراس کے سعودی عرب نا علاوہ بل العرب یانش تے ايوه صاحبي طب ساعدني يا صاحبي دينا شعبان هذا غرقة لا لا مشكور مشكور ايه بس اريخو قاعدة ايوه اسكي لقا اخواتا نزدي ولا نزديه ناشتہ بہو کو کنے اگاڑے بہو جی بے شو بسے دی جو کلے دے بہو درو کر زئی دا سوے دا خدای زما دی توبہ وی در وی دا گاڑے بہو سوزی وی یل دا بہو درے چرتا تہارا ناشتہ او گبا خوستا دا گاڑے دی بن گیو زی بہ خالی شی بہ بہ گیو درے کوئی شی روٹائی میرا اڑ لا ہا ہاں تہارا دس کے تولیا دے بسر راخی سلام بے کسا کے رازا کینے ناشتہ وکا پلیٹ کی ختم دیکھ پری خود سی بخوست چمنگ دا کڑے نو شو والے نو منگ بانی بیا سو دہارا روٹائی گرمی اڑتا